جی السلام علیکم دوستانو امید دې چې تاسو به زما د یوټیوب چې کوم د سیریز دی دا غي هغه پهلنې د ویډیوز به تاسو کتلی وي که تاسو هغه پهلنې د ویډیوز نوی کتلی نو د ویډیو د نن ویډیو تاسو د پاره نه ده بلکې د هغه مرګورو د پاره د چا چې پهلنې هغه د ویډیوز کتلی وي دوستانو زما په دې نوی ویډیو کې تاسو دا وایم چې په یوټیوب د پاره چې کوم موږ ایډیټینګ کوو ایډیټینګ سافټویر استعمالو اپس استعمالو نو هغه کم کم دي هغه کې چې موږ سره د کاین ماستر وی ایل ایل او ان شوٹ کیپ کٹ وغیرہ نور ہم چدے دارنگ ایپس دی وزبت تاسو ریکمینڈ کوم کین ماسٹر چدے ډیر ایزی دی او کین ماسٹر ایپ چدے دتا سو استعمال وای دارنگ دوستانو کم چ تھم نیل دے تھم نیل ایڈیٹنگ دا پارا چدے اردو ڈیزائنر چدے ز استعمالوم چ پاگی کی اردو چدے ډیر خلی کل کیگی بلکہ انگلش ہم چدے پکی ډیر خلی کل کیگی نو اردو ڈیزائنر ایپ چ کم دے پلے سٹور تلار شی ہا غزینہ چدے ڈاؤن لوڈ کئی او دارن چ کم دا اردو ڈیزائنر کورس تے ہم زما پدی چینل باندے دے او گوری سمپل چدے لار شی گوری زما پ پلے لسٹ کی اردو ڈیزائنر کورس هغه نه چې تاسو تم نیل هم چې په غزي باندې جوړول شي تاسو دا غزي نه ایډیاز اخیستې شي دا رنګ دوستانو د یوټیوب پالیسی حواله سره چې دا به وایم چې د یوټیوب د پالیسی لپاره تاسو به کوشش اول دا کوي چې یوټیوب چینل کله جوړوي دا غنه وړاندې به تاسو لګلار شي او ریسرچ په کوي په ګوګل کې چې وات از یوټیوب پالیسی سمپل دا اولی کوي نو تاسو به د یوټیوب پالیسی راشي چې یاره دا کار پکې کول دي دا کار پدې کې نه دی کوله نو خصوصا به غټ غټي هغه مسالې زه تاسو ته خایمه چې دبل ویډیوز چې هغه تر نشي استعمالولې دا رنګ چې دبل چا بیک گراوند سانګ چې کوم دی بیک گراوند میوزیک هغه چې تر نشي استعمالولې بلکې هغه سانګ هغه دغه چې ته استعمالول شي کوم چې د یوټیوب په لایبرری کې دي او هغه میوزیک ته هغه ته استعمالول شي او هغه فری وی هغه ته استعمالول شي یا دا رنګ چې کوم فری میوزیک دي هغه چې ته استعمالول شي نو دا غره دوستانو ان شاء الله وقتا فوقتا مزر چې ته اوستا کمیونټي بارا کې کم چې دا یوټیوب کمیونټي دا داغه چې کم پالیسی داغه بارا کې به هم زه تاسو ته په نیو ویډیوز کې تاسو زه انفارم کوم ان شاء الله په نیکس ویډیو کې زه تاسو ته خیمه چې موږ جیمیل اکاؤنٹ څنګه جوړو تر نیو ویډیو تر راتلو پورې زما سره وسی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ